بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شراغلاس ستړي مسې څنګه یاست؟ په دې هیله چې جوړ روغ او خوش خوشحاله به یاست. زما نوم حکمت الله دی، د کندهار ولایت اوسیدونکی یم. پس له ډېرې مودې خوشبختانه چې وتوانېدم هغه څه چې مې اراده وه ترسره شوه، که څه هم له ډېر وخت زما اراده وه چې ترنمکس کورس جوړ کړم، خو متاسفانه چې د ځینو مصیبتونو په خاطر باندې وزن لري. په دې کورس کې ما ډېر زیات کوشش کړی دی چې هغه څه چې ډېر ضروري دي ستاسو لپاره هغه پکې تشریح کړم. که څه هم ترنمکس ډېر غټ پروګرام دی، نو بیا هم ما ډېر زیات کوشش کړی دی چې پر ډېرو برخو باندې په لږ وخت کې کار وکړم. نو انشاءالله چې په دې کورس کې مې ډېر زیات کوشش کړی دی، په خاص ډول دغو کسانو لپاره چې تر اوسه ترډ مکس نه وي خلاص کړی. که چیرې چا کار کړی وي، هم اطمینان کوم چې په دې کورس کې به ډېر څه زده کړي. په دې کورس کې به لومړی یوزر انټرفیس، وروسته بیا بیسک ماډلنګ څنګه کولای شو چې مثلا په ډېر ساده شکل سره مثلا یو شی جوړ کړو، او وروسته به بیا بیسک وبخشي اډوانس ماډلنګ وایو. اډوانس ماډلنګ کې موږ کولای شو چې ډېر پیسلا پیچلی یا غټ پروجیکټس جوړ کړو، لکه د یو تعمیر جوړول، همدارنګه لپټاپ څنګه مثلا جوړیږي، کمپیوټر، میز، چوکۍ، ډېر شیان هغه شیان چې موږ په سترګو وینو ټول اډوانس ماډلنګ کې موږ کولای شو چې جوړې کړو. د هغه وروسته بیا جو ټیکسچر برخه وایو، په ټیکسچر برخه کې موږ کولای شو چې هغه ابجکټونه چې موږ جوړ کړي دي هغه ته څنګه کولای شو چې رنګ ورکړو، پیټرن ورکړو، یا په نورو پروګرامونو کې موږ ډیزاین کړی وي هغه څنګه کولای شو چې دلته په ترډ مکس هغه ټیکسچر اپلای کړو. د ټیکسچر وروسته بیا رندرینګ وایو، په رندرینګ کې موږ کولای شو چې که څه هم رندرینګ، ټیکسچر او لایټینګ دا تقریبا ټول سره تړلې دي، خو موږ بیا په تدریجي ډول وایو. که لایټینګ د رندرینګ مخکې وایو که وروسته وایو فرق نه کوي، خو بهتره خبره دا ده چې لومړی په رندرینګ باندې حداقل څه کار وکړو، بیا لایټینګ وایو. د لایټینګ وروسته بیا هغه څه چې د لایټ د رندرینګ سره تړاو لري هغه بیا وروسته وایي. په رندرینګ کې موږ کولای شو چې دلته ځانګړی مینیو موږ لرو، د رندرینګ لپاره موږ کولای شو دلته هغه پروجیکټ چې ما جوړ کړی دی هغه اکسپورټ په کوم شکل زه غواړم، عکس غواړم، ویډیو غواړم، او په کومه کوالټي غواړم. همدارنګه ډېر نور شیان دي انوایرمنټ کې که تاسو وګورئ، دلته موږ کولای شو چې په رندرینګ کې فایر افیکټ څنګه کولای شو چې اور جوړ کړو، فاګ لکه څنګه چې په انوایرمنټ کې ګرځ و غبار وي، همدارنګه دا کولای شو چې فاګ لایټونو ته اضافه کړو. یو لایټ دی زه غواړم چې یوازې د هغه لایټ له طرفه څخه دا فاګ اپلای شي. نو همدارنګه انوایرمنټ کنټرول دی، دلته نور افیکټونه موږ لرو. نو په رندرینګ کې ډېر زیات شیان دي. همدارنګه لایټینګس هم وایو، په لایټینګس موږ کولای شو چې لایټونه ټوله تشریح کړو، څو رقمه لایټونه موږ لرو، څنګه کولای شو چې لایټونه هغه پراپرټیز کنټرول کړو، څو رقمه شډو وي لرو، د لایټ انټینسټی دی. نو ډېر زیات شان دي په لایټینګ کې هم. وروسته انیمیشن وایو، په انیمیشن کې هم څنګه کولای شو چې یو ابجکت ته حرکت ورکړو، پر کوم طرف باندې ورکوو، په څونه ویلیو یا فریم باندې ورکوو، څنګه کولای شو چې هغه حرکت کنټرول کړو. مثلا یو ابجکت زه غواړم چې په ابتدا کې ډېر قرار شروع شي، په پای کې ډېر تیز پای ته ورسیږي، یا ځینې ابجکټونه غواړم د نورو سره مثلا ټکر وکړي چې هغه موږ د ماس افیکټ په نامه یو ځانګړی شی در چې هغه هم په انیمیشن پورې تړاو لري، یا مثلا څنګه کولای شو چې کیمرې ته حرکت ورکړو.
په انیمیشن کې هم ډیر زیات شان دي. په پای کې به ان شاء الله چې پارټیکل سیستم ته هم یو لنډه کتنه وکړو. په پارټیکل سیستم کې موږ کولای شو چې ډیر زیات شان جوړ کړو، لکه اور، اوبه، یا داسې اوبه لکه څنګه چې د یو فوارې پر سر باندې مثلا راته یویږ دی، یو ځانګړي فشار په وسیله باندې، فش په وسیله باندې، نه پوهېږم، د فوارې اوبه مې ډېرې لیدلې دي. نو همدارنګه باران دی، واوره چې کله اوري، دا شیان ټول په پارټیکلز پورې اړه لري. نو دې ته به په تدریجي ډول سره راځو. د خیر په پای کې به انشاءالله چې یو یا هم دوه پروجکټونه جوړ کړو چې تاسو ان شاء الله به تر معلومه شي چې څنګه موږ کولای شو یو کار وکړو، مثلا یو پروجکټ څنګه کولای شو جوړ کړو. نو یو خبره بل نه ده چې کچری یا لفظي غلطی را څخه کېدله، یا هم کوم کمانډ یا اپشن مې غلط تعریف کړي یا مې سم تشریح نه کړي، روغه باندې زه بخښنه غواړم. خامخا به داسې پېښېږي، نو سر له اوسه بخښنه غواړم. راځو ترینوماکس ته. ترینوماکس چون د اوټوډیسک کمپنۍ لخوا څخه جوړ شوی پروګرام دی چې د 3D کارونو لپاره استعمالیږي. 3D هغه ابجکت ته موږ ویلی شو چې هغه 3 ډایمینشنز وي. هر ابجکت چې 3 ډایمینشنز وي هغه ته موږ 3D ویلی شو. 3 ډایمینشن یعنی X, Y او Z، یا په اصطلاح هر هغه ابجکت چې ډیفت یا سطح ولري هغه ته موږ 3D ابجکت ویلی شو. نو په ترینوماکس کې ډیر زیات کارونه کیږي، مختلف کمپنۍ د مختلفو کارونو لپاره استعمالوي. هر څوک ځانګړي هدف له دې پروګرام څخه لري، اما په عام ډول یا په ډیر او مروج ډول چې استعمالیږي د موشن ګرافکس لپاره، چې خلک ډیر اعلانات پکې جوړي، او همدارنګه د ارکیټیکچر لپاره ډیر استعمالیږي. زه به تاسو ته یو څو نمونې د ارکیټیکچر بخش ښکاره کړم چې تاسو ته معلومه شي چې څنګه ارکیټیکچر دغه پروجیکټ چې تاسو وینئ دا په 3D Max کې جوړ شوی دی، چې ټول ښکاره په 3D Max کې شوی دی. خو په دې کې هغه کټګوري چې ما یادونه وکړه ټول په کې استعمال شوی دی. د ماډلنګ په برخه کې د تعمیر لومړی جوړ شوی دی، د دې ماډلنګ شوی دی. دغه رنګونه چې تاسو وینئ دا د ټیکسچر برخه ده. په ټیکسچر کې موږ کولای شو چې رنگ ورکو، هنداره ورته جوړ کړو. همدارنګه د رندرینګ برخه دا ده چې لایټ چون ما اپلای کړی دی پر دې باندې، د لایټ کنټرول دی. کچیري د نن څخه غواړو چې روښانه کړو د باندې، د دې آوټ ډور د لایټ په واسطه باندې د رندرینګ برخه ده، یا ښه کیفیت او ښه کوالټي دا د رندرینګ برخه ده. او همدارنګه بګراوند ته چې تاسو ګورئ په دې کې چې کومه ورځ ده، دا ورځ چې موږ کولای شو چې د پارټیکلز په واسطه باندې هم جوړ کړو، او هم کولای شو چې HDRI عکس په بګراوند کې ورکړو. او په دې چې دا عکس دی، نو په دې کې لا ویډیو انیمیشن نه معلومیږي حرکت رزوم درنګه. دا تصویر تاسو وګورئ، دې تصویر ته وګورئ. دا ټول 3D Max کارونه دي. ان تاسو کولای شئ هر نوو تعمیر چې وغواړئ جوړ کړئ. ښه، خلاص. نو د دې لپاره چې خبرې ډېرې زیاتې نه شي، راځو یوه خبره بله د یادونې وړ دا ده چې د دې کورس وروسته پر ځینې نور پروګرامونه هم کار شروع کړی دی، چې په هغو له هغو پروګرامونو څخه اډاب فوټوشاپ دی، اډاب الستریټر دی، اډاب ان ډیزاین دی، او چې دلته ګرافکس ډیزاین پروګرامونه سپله په ویډیو ایډیټینګ کې به اډاب پریمیر، اډاب افټر افیکټ، او له 3D پروګرامونو څخه به دوه پروګرامونه انشاءالله چې
یو سینما 4D او اوټو ډیسک اوټو کډ چې هم د دې کورنۍ څخه دی، د 3D ماکس د کورنۍ څخه دی. نو ساسو دې په یاد وي چې هغه پروګرامونه ان شاء الله چې ډیر ژر جوړ کړم. په هر صورت راځو خپل کار شروع کوو. کله چې تاسو لومړی 3D ماکس خلاص کی په داسې شکل به وي، د چپته راته لومړی دی ته اپلیکیشن بار وایي. دلته موږ کولی شو چې نوی سینس جوړ کړو، ریسیټ یې کړو، زاړه پروجیکټونه را خلاص کړو، همدارنګه کولی شو سیو کړو، سیو از یې کړو. د دې راسته طرف دی ته کویک اکسس وایو چې هغه کمانډونه چې موږ ته ډېر ضروري یا ډېر استعمالېږي، هغه لنډ دي، ډېر دستي پراته دي. هغه کمانډونه چې موږ ډېر زیات استفاده ځنې کوو، دا د هغو یو ټولز بار دی. یته مینیو بار وایي، یا ټول مینیوګانې دي. دا مین ټول بار دی، هغه ټول بار چې ډېر زیات کار ځنې اخیستل کېږي. موږ نور بارونه هم لرو، ټولز بارونه. دلته تاسو رسته کلیک ووئ، دلته موږ ډېر زیات لرو، لیر دی، اکسټرا دی، سنیپس دي. له دې کټګوري څخه به موږ انشاءالله چې ځینې ووایو هغه څه چې ضروري دي. تاسو خپله هم کولای شئ چې ټولز بار په خپله خوښه جوړ کړئ. هغه کمانډونه چې تاسو ته ډېر زیات ضروري دي، هغه کولای شئ چې یو ټولز ته یې ور جمع کړئ، یو اټ کړئ، هغه مینیو د دې درته جوړ کړئ. راسته طرف ته کمانډ پینل وایي. په کمانډ پینل کې د لومړی ته کریټ ټابز وایي. دا کریټ ټاب تقریبا تر ټولو مهم دی او تر ټولو ډیر زیات شان پکې کې دي. په کریټ ټاب کې لومړی جیومټري دی. په جیومټري کې موږ کولای شو چې ابجیکټونه جوړ کړو. د نمونه په ډول زه باکس ته جوړوم، ته ډیر زیات شان شته. کله چې تاسو دا مینیو کلیک کړئ، په دې کې ایکسټند پرمټیوز دی، کمپاوند دی، پارټیکلز دی، ډیر زیات شان دي چې تاسو هر یو کولای شئ چې جلا جلا یې وګورئ. زه به د نمونه په ډول یو څو دنه درته جوړ کړم، تاسو به نور وګورئ. لومړی باکس ته جوړوم. کله چې تاسو د باکس دغه بټن دلته کلیک کړئ، باکس انتخاب شي، اوس تاسو امر ته متوجه دي. لومړی تاسو راسي د ماوس بټن کلیک کړئ، لکه مزه غواړي چې باکس ته شروع شي. دلته مې کلیک کړئ، کلیک به کړئ ماوس بټن، چپه بټن چې ما کلیک کړی دی. تاسو عملی کې دا چپه بټن مې لکوي تر څو چې هغه خپل اندازه مې ورته ټاکلې. خو دا ډېره مهمه نه ده، ورسره هم کولای شي تاسو تغیر کړئ. نو تر دغه اندازې پر زه غواړم چې باکس جوړ کړم، ماوس به کلیک به یې لکوي. اوس که لوړې خواته غواړي، که لاندې خواته غواړي، چې په کومه اندازه باندې د هایټ یا جګوالی وټاکئ، تر دغه اندازې پورې کلیک کړئ، دا دی باکس جوړ شو. سپیر جوړوم، کلیک او کاشه کی چپا ماوس بټن راستنه جوړ شو. سلندر نه کلیک، څونه مثلا د غوخه پردوالی په دغه نه زمن کوم کاشه کی ور پات. تورس نه ډیر مختلف شکلونه دي په دې کې کلیک. پلین دی چې ډیر زیات استعمالیږي، کلیک. همدارنګه په اکسټرنل پرمټیز کې تاسو وګورئ، ډېر زیات چانس ته چې هیډرا، چیمپر باکس، دام باکس دي. پر کې چې پر کې دا دي چې کله تاسو باکس جوړ کړئ، اوس تاسو دې کنجو ته وګورئ، د دې کنجو د دې کنجو نه ډېر فرق دي. نو همدارنګه تاسو کولای شئ چې دلته پارټیکل سیستم جوړ کړئ. همدارنګه په اے ای ایکسټینډډ کې تاسو کولای شئ چې د دې تیار شان څخه کار واخلئ. څنګه تیار شان او بخښي لازم اے ایکسټینډډ نه پالیکس. په پالیکس کې تاسو کولای شئ چې درختی جوړ کړئ. درختی اصلا د ارکیټیکچر د پر ډیر زیات استعمالیږي. دا کلیک کوم، بیا راځم دلته کلیک کوم، ګوره درخته جوړه شوه. دا موږ کولای شو چې سایز ورته کوچنی کړو، چې درخته ډېر زیاته غټه ده.
همدارنګه په ریلینګ کې کولای شو چې ځینې تیار شیان څخه کار واخلو، په والز کې کولای شو چې تیار دیوالونه دي جوړې کړو، سټیرز دي، په سټیر کې مختلف زینې لرو چې هغو څخه استفاده کولای شو. دا ټول تقریبا ډېر زیات استعمالېږي د ارکیټیکچر دپاره استعمالېږي، د دې دپاره چې د دې په استعمال لا ښه طرف اوسي. یو ویډیو چې ما مخکې جوړه کړې وه هغه به هم در ښکاره کړم، چون درس شروع دی، بخښنه غواړم. ویډیو به زه در ښکاره کړم تاسو ته معلوم شي چې موږ څنګه کولای شو چې درختي کښېږدو، څنګه کولای شو چې حرکت په تریډ ماسک کې د یو ابجکټ ته جوړ کړم. زه تاسو ته دا ویډیو در ښکاره کوم. څنګه وو ویډیو؟ ان شاء الله چې خوښ شوی مو ده. او اوس من شاء الله تاسو ته معلوم شوی چې څنګه موږ کولای شو چې یو پروجیکټ جوړ کړو، په کوم شکل باندې جوړیږي، حرکات مو هم ولیدل. نو په دې ځای کې چې څه ابجکټونه دي دا به تاسو ټوله ګورئ، هر یو به جلا جلا کلک کوئ. د هغه وروسته شیپس چې په شیپس کې موږ کولای شو چې لاینونه جوړ کړو. شیپس هغه لاینونه دي چې نن رنډرېبل وي، یعنی د رنډرېدو قابلیت نه لري. په سپلان کې تاسو کولای شئ چې له ډیرو شکلونو څخه استفاده وکړئ. دا هم کولای شئ چې تاسو په دغه سریل شکل ته واړوئ، لکه څنګه چې جامد شو دي چې رنډرېبل وي. همدارنګه لایټس، په لایټس کې موږ دوه ډوله لایټونه لرو چې یو سټنډرډ لایټس او یو پټه ماتریک لاچ سټنډرډ دی چې د سمالیټي کیمرا ده. په کیمرا کې موږ دواړه کوم کیمرا لرو، هیلپرز، سپیس وربس چې ډېر زیاته پارټیکلز سره سمالیږي، او همدارنګه سیستمز. د هغه وروسته موږ ځو موډیفایر ته. په موډیفایر کې موږ کولای شو چې ډېر افیکټونه موږ په خپل ابجکټو باندې اپلای کړو. یا مثلا یو بل مثال تاسو ته وایم چې دغه ابجکټ ما مخکې جوړ کړی، اوس غواړم چې د دې ابجیکټ په پرامیټرز کې تغیر راولم، هایټ یې ور زیات کړم یا بردوالی ور زیات کړم. اوس چې تاسو ابجیکټ کلک کړئ، د دې هغه پراپرټیز نه ښکاره کوي. چیرې به وي؟ په موډیفایز پینل کې تاسو ښکاره کوي. دلته تاسو ګورئ د دې ریډیس نه، تاسو کولای شئ چې کوچنی کې غټه کې هایټ دې په کوم اندازه باندې ورکوي. همدارنګه سیګمنټونه دي چې ورسره به موږ وایو برخې برخې دا ویشي. دا ډېر زیات په ماډلنګ کې استعمال کېږي. کله موږ یو ابجیکټ جوړوو، سایډونه دي څو سایډ وکړي. هر ابجیکټ تاسو کلک کړئ، دغه پراپرټیز دلته تاسو ته راځي. تاسو ګورئ هر ابجیکټ کلک کړئ. اوس درخته د ډیره زیاته غټه ده، زه به کلک کوم. اوس راځم د هایټ اپشن کومه، همدارنګه باکس دی غټومې د کوچنی کومه. صحیح دی؟ دا د موډیفای پینل وظیفه ده. په موډیفای پینل کې موږ ډیر زیات افیکشن لرو چې دا به ډیر زیات به د خیر سره چې وایو. د هغه وروسته بیا هاي راکي دي چې موږ کولای شو چې د یو ابجیکټ پیوټ پوینټ وټاکو. یو لنډ مثال درته وایم. اوس دا ابجیکټ ما دا باکس انتخاب کړی دی. کله چې زه دی څرخوم یا ګرځوم، تاسو ګورئ دا پر کوم پوینټ باندې ګرځي. د دې پر منځنۍ نقطه باندې دی ګرځي. اوس که راسم زه د دې پیوټ پوینټ چینج کوم یا تغیر ورکوم، دلته یې راولم. اوس چې زه کله ګرځم، تاسو ابجیکټ ته ګورئ چې دی پر کومه ساحه باندې ګرځي. صحیح شو؟ درته معلومه شوه؟
همدارنګه دغه ابجکټ انتخابوم، تاسو ګورئ کله چې دی زه ګرځوم پر کومه نقطه باندې ګرځي، چې کله تغییر کومه اوس تاسو ګورئ صحیح دی. دا په انیمیشن برخه کې ډیر ضروري دی، ډیر په درخوره کیږي. په موشن پینل کې موږ کولی شو هغه انیمیشن چې موږ ابجکت اپلای کړی دی هغه کنټرول کو، چې موږ دلته انیمیشن اوس نه درو هغه ته انشاء الله چې راځو. په ډسپلی کې موږ کولی شو چې ابجکټونه هایډ کو، فریز کو، ان هایډ کو، شو یې کو. دغه باکس زه غواړم چې هایډ یې کړم. تاسو راسي هایډ سلیکټ کلیک، دا ابجکټ اوس دلته موجود دی اما تاسو ته په سینس کې نه معلومیږي. که فرض مثال وغواړم چې سلندر دی هایډ وي، ماته دې معلوم نه سي هایډ کوي. اوس کله تاسو هغه ابجکټونه غواړئ چې ان هایډ کوي ټوله، تاسو راسي ان هایډ کلیک کوي، بیا ټوله کوي. سپورې باندې ان شاء الله ډیر زیات کار کوو. او په پای کې یوټیلیټیز، په یوټیلیټیز کې موږ کولای شو چې تر ریمارکس ته ځنیم یوټیلیټیز یا سامان چې هغه په ځینې مواردو کې په در خوړه کېږي اپلای کو. اسټ براوزر دلته موږ کولای شو چې ابجکټونه که د 3D ماکس په کټګوري کې پراته وي او که په کمپیوټر کې پراته وي، تاسو کولای شئ په اسانۍ سره امپورټ کړئ. همدارنګه می جوړ دی چې د اندازه کول لپاره استعمالیږي او ډېر نور یوټیلیټیز په دې کې چې ډېر مهم دي، هغه څه چې ضرورت وي ان شاء الله چې وبه ګورو. در دې لاندې دې طرف ته ټایم لاین یا ټرک بار وایي، دا هغه بار دی چې موږ د دې په واسطه باندې کولای شو چې حرکت ورکو. دې ته ټایم سلایډر وایي، چې موږ کولای شو چې خپل حرکت وګورو. دې ځای د زوم کنټرول دی، څنګه کولای شو چې ویو کنټرول دی چې ابجکټ نږدې کو، لیرې کو. دې ته ویډیو کنټرول وایي، چې پلی که، ریورس که، فارورډ که. نو یوه خبره بله دا ده چې ما مخکې یادونه وکړه چې تاسو خپله هم کولای شئ چې ټولز بار جوړ کړئ. دلته تاسو راسو کسټمایز ته، په کسټمایز کې کسټمایز یوزر انټرفیس دا تاسو کلیک کړئ. دلته تاسو کولای شئ چې د 3D Max ځینې شارټکټګانې واړوئ او یا یې هم اضافه کړئ. تاسو راسئ د اپلیکیشن بار کلیک کړئ. سیو اصلي دا شارټکټ نه لري. اوس که زه غواړم چې دې ته شارټکټ ورکړم، کسټمایز ته راسي یوزر انټرفیس ته، دلته تاسو هغه کمانډ پیدا کړئ. زه به سیو اس پیدا کړم. څنګه پیدا کیږي؟ د دې لومړی دوه تور ډېر ژر ولیکئ، خپله به هغه ساحې ته نږدې شي. سیو اس، دلته تاسو راسي سیو فایل اس کلیکئ. تاسو ګورئ سیو فایل چې دی شارټکټ کنټرول اس دی او سیو اس نه لري. پر دې باندې کلیک کړئ، دلته تاسو کلیک ووهئ. اوس زه ورکوم کنټرول الټ اس. دلته تاسو ته یو مسیج درکوي، واینوس اساینډ، کچيري نات اساینډ. کچيري دا شارټکټ کی د بل شارټکټ کی سره ټکر کوي، نو تاسو ته دلته بیا خبر درکوي. نو چون دا تر اوسه پر نه دا اپلای د ځکه کوي چې نات اساینډ. اوس دا اساین ک مشکل نشته، دا باندې اوس چې کله زه کنټرول الټ اس ومه، دې په فایل سیو اس کی. نو تاسو کولی شئ چې هر کمانډ ته شارټکټ ورکړئ. دا ماوس دی، د ماوس بټنونو ته تاسو کولی شئ شارټکټ ورکړئ. آرک روټیټ دی، پین ویو دی، زوم دی، دا یې شارټکټ کیان دي. که مو چیرې شارټکټ کیز اړوو، تاسو یې کولی شئ واړوئ. دا به اوس ته تشریح کړم زهر یې څه کار کوي. ټولز بار کې تاسو کولی شئ چې تغیر راولئ. کوار مینیو ده چې دلته موږ ډېر زیات استفاده ځنې کوو. همدارنګه مینیو دی، کلر دی. په ټولز بار کې تاسو کولی شئ چې په خپله خوښه یو ټول جوړ کړئ. راځم پر نیو باندې کلیک کوم. تاسو خپل نوم ورکړئ، یور نیم، په خپله خوښه تاسو نوم ورکړئ. دا د کوچنۍ بار جوړ شو. د ټول هغه کمانډونو څخه چې ما ته ډېر زیات ضروري دي، یو دوه یا ټوله اډومه زه راځم لیکم. ډېر زیات استعمالیږي اکسټروډ. اکسټروډ مودیفایر ډېر زیات استعمالیږي. دا کلیک کوم، راوړم دلته یې ږدم.
همدارنګه بند دی چې ډیر زیات استعمالیږي، بند بند مور پایا دا زه په کوم. همدارنګه بیول دی چې ډیر زیات استعمالیږي. هر څو چې ساس خوښي په خپل خوښي تیار کړئ، او دا بار تاسو کولی شئ چې هر چیرې کښېږدئ. دا کولی شم چې دلته یې کښېږدمه، له دې ځای څخه کولی شم چې دلته یې یوسم. تاسو ګورئ دلته همدارنګه تاسو کولی شئ چې په ټول ټول باز کې تیغ راولئ. دا زه کولی شم چې راکښته یې کړم، یا مثلا وړم یو ځانګړي ساحې دلته ایږدمه، هر طرف چې تاسو غواړئ اوس دی وړم دلته ایږدمه. په ټوله انټرفیس کې تاسو کولی شئ چې تغیر راولئ. اکثره وخت داسې وي چې کمانډ پینل نه معلوموي. تاسو کولی شئ چې په کسټمایز کې شو یو آی او شو کمانډ پینل، که چیرې دا هایډ وي نه معلومیږي، تاسو کولی شئ چې له دې څخه معلوم کړئ. همدارنګه مین ټول بار دي، ټول بارونه دلته شته. شو مین ټول بار دي، که چیرې نه معلومیږي تاسو دا بټن کلیک کړئ. شو ټراک بار دی. نو یوه خبره بله په پای کې مهمه دا ده چې تاسو کولی شئ چې د ابجکټونه چې تاسو دلته جوړ کړي دي ډېر په اسانۍ سره یې روټیټ کړئ، زوم یې کړئ. د موس درې بټنونه تاسو استعمال کړئ، او د کیبورډ ځینې بټنونه هم ورسره شته په ځینو مواردو کې. مثلا مابینز بټن د موس کلیک کړئ او موس وګرځوي، حرکت ورکړئ، بس تاسو سینس په یوې خوا بلې خوا ته ځي، خو د دې په پوزیشن کې تغیر نه راځي. د ابجکټو هغه ټوله پر خپل ځای پاتې دي. همدارنګه د کیبورډ آل بټن کلیک کړئ، آلت بټن په کیبورډ کې کلیک کړئ او همداسې ونیسي. اوس تاسو د موس منځنۍ یا ویل کلیک کړئ او ویې ګرځوئ. تاسو کولی شئ چې دا خپل سینس روټیټ کړئ، هر طرف کې ګرځوئ. همدارنګه د آل تر څنګ کنټرول هم کلیک کړئ، د مابینس بټن یا ویل د موس تاسو کلیک کړئ او موس حرکت ورکړئ، زوم ان او زوم اوټ کړئ. خو که چیرې ډېر په دقیق ډول مو نه غوښتل، فقط ما بینس ویل تاسو وګرځوئ، هم زوم ان او اوټ دی. همدارنګه تاسو کولی شئ چې دغه ویو چې تاسو کار پکښې کوئ چې پرسپیکټیو ده، موږ دلته څلور ویو لرو. یو پرسپیکټیو دی، یو فرنچ دی، یو ټاپ دی او یو لفټ دی. دلته تاسو کولی شئ په پرسپیکټیو کې پر ابجکټونو یا پر سینس باندې کار وکړئ، یعنی په اصلي شکل تاسو دلته ښکاره کوئ هر طرف چې تاسو غواړئ. په فرنټ کې تاسو دلته وګورئ، فرنټ لیکل دی، یوازې ابجکټونه مخامخ راته ښکاره کوي. په ټاپ کې له سر د سر د خوا څخه، او په لفټ کې له چپې خوا څخه. که تاسو غواړئ چې دا پرسپیکټیو ویو جن غټه شي، د آلټ ډبلیو په واسطه باندې تاسو کولی شئ چې دا زوم اوټ او زوم ان کړئ، یا فل سکرین و مینیمایز کړئ. شارټ کټ یې دلته بټن دلته دا دی، کله چې تاسو کلیک کړئ زوم ان یا فل سکرین بسي. پر هر ویو چې تاسو ودرېږئ کلیک. همدارنګه تاسو کولی شئ چې دا ویو له یو څخه نیولې بیا تر څلورو پورې واړوئ. اوس په لاله موږ څلور ویو لرو. دا تاسو کولی شئ چې دوو ته یې هم واړوئ، درو ته یې هم واړوئ. تاسو راسي پر وایر فریم باندې رایټ کلیک ووي، او دلته راسي کنفیګور کلیک لی اوټ. په لی اوټ کې دا ټول د تیار پسټون تاسو جوړ کړی دي. زه غواړم چې درو ویوز ته واړوم، دا به کلیک کړئ. ګوره هر یو ته خپل نوم لیکلی دی، ټاپ فرنټ لفټ. دا هم اړولی شي، مثلا دا دې پرسپیکټیو وي او فرنټ لاسې دی، د لفټ پر ځای دې ټاپ وي. اپلای کړئ، اوکے کړئ. ورس دا پرسپیکټیو سو، دا فرنٹ سو او دا ټاپ سو. دا تاسو کولی شئ دلې هم واړوي، دلې پر فرنٹ باندې کلیک وکا، بټن ته واړو، پر ټاپ باندې کلیک وکا، رائټ ته واړو. پرسپیکټیو خلا خپل سید. نو په دې هله چې د دې درس څخه مو خوند اخیستی وي، تاسو پر دې باندې کار وکړئ، بیا به ان شاء الله چې په راتلونکي برخه کې همداسې جریان وکړي. ښه وخت ولرئ.